Today I will show you how to create videos for free using Grok AI. Yes, Ramallah Official, you are right. For more useful information, subscribe and follow Ramallah Official. If you like this video, please like and share it. Thank you. السلام علیکم په دې هیله چې ټول به روغ جوړ اوسئ حتمند اوسئ لکه څنګه چې موږ تاسو ته معلومه ده چې ګروک اي آی اوس فري ویډیوز نه جنریټ کوي کله چې موږ ګروک اي آی ته لاړ شو هلته چې ویډیو جنریټ کوو موږ ته وایي چې باید تاسو سوپر ګروک اي آی سبسکرپشن واخلئ چې تقریبا $10 شاوخوا د یو میاشتې لپاره کیږي نو که چیرته دا نوې ویډیو ما سره تر پای وګورئ پوره یې وګورئ په دې ویډیو کې ستاسو ته طریقه وښیم چې بالکل فری تاسو د ګروک اي آی ویډیوګانې اوس هم جوړولی شئ څنګه جوړیږي طریقه درته نن په دې ویډیو کې ښیم که چیرته مې ویډیو خوښه شوه ګټوره درته تمامه شوه ضرور سره چینل سبسکرایب کړئ که فیسبوک کې موږ ګورئ فیسبوک کې هم درسره موږ فالو کولی شئ ملګرو سره هم شیر کړئ تر څو هغوی هم ترېنه ګټه واخلي او په ګروک اي آی کې اوس هم کولی شئ تاسو فری اي آی ویډیوز جنریټ کړئ موبایل سکرین ته ورځو او مکمل د دې پروسس ګورو هملګرو تر ټولو مخکې به تاسو راشئ خپل یو کروم براوزر ته هر یو براوزر ته به راشئ او په دې کې به تاسو سرچ ولیکئ جیمینای جن اي آی په سرچ کې تاسو ګورئ جیمینای جن اي آی به ولیکئ تاسو ته به دغه صفحه خلاصه شي دلته ګورئ ملګرو دا وګورئ جیمینای gen.ai په دې به اوکې وکړئ تاسو ته به دا ویب سایټ خلاص شي که تاسو د نشئ سرچ کولی مثال نو همدې ویډیو په ډسکرپشن یا لومړي کمنټ کې ما لینک درکړی پاس سرچ کې 3 لاین ګورئ په دې به اوکې وکړئ چې دا صفحه خلاصه شوه بیا به لاندې وګورئ ساین اپ په دې ساین اپ باندې به اوکې وکړئ دلته به اول یو ګوګل له لارې اکاونټ ساین اپ کړئ ویریفاینګ ګورئ دلته تاسو ته یو بکس راځي دا به ټیک کړئ کله چې دا ټیک کړو لاندې ګوګل وذ رجسټر وذ ګوګل باندې به اوکې وکړئ نو دلته به تاسو سره په موبایل کې څومره ایمیل ټول به خلاص شي یو ایمیل به ورته سلیکټ کړئ کله چې یو ایمیل انتخاب کړو کنټینیو باندې به اوکې وکړئ تاسو ته به د ویب سایټ کې ستاسو اکاونټ خلاص شي لاګین بشي کله چې اکاونټ خلاص شو ملګرو نو دلته ګورئ تاسو ته دغه صفحه خلاصیږي دلته به تاسو نورې څه نه کوئ پاس سر کې 3 لاین باندې به اوکې وکړئ او بیا به سر کې وګورئ سټوډیو دا سټوډیو به انتخاب کړئ په سټوډیو چې کله انتخاب کړه دلته ګورئ چټ وذ اي آی دا ویډیو جن دا او ایمیج دا نو دلته وګورئ ویډیو دا ویډیو جنریشن فارم چې دا په دې باندې به موږ اوکې کوو موږ ویډیو جوړو ویډیو سره هم کار د ایمیج هم جوړولی شئ نو لاندې وګورئ دلته ملګرو تاسو ته ویو 3 فری راځي او ګروک اي آی هم فری راځي دا وګورئ ګروک اي آی فری ګروک اي آی به انتخاب کړئ ګروک اي آی چې کله انتخاب کړو ملګرو تاسو کولی شئ دلته ایمیج اپلوډ کړئ د ایمیج نه هم ویډیو جوړولی شئ ګیلرۍ نه به فایل راواخلئ او هغې سره به لاندې پرامپ ورکړئ خو تاسو ته وایي چې باید کم ایمیج سایز تاسو انتخاب کړئ لاندې به هم هغه سایز انتخاب کړئ لکه یوټیوب سایز کې ایمیجي لاندې سایز به هم یوټیوب سایز انتخابوئ ټیک ټاک سایز کې ایمیجي لاندې سایز به هم ټیک ټاک سایز انتخابوئ پرامپ درنه غواړي چې جی پی ټي باندې ما پرامپ لیکلی چې مثال دې عکس نه ماته دغسې ویډیو جوړه کړه مې کاپي کړو دلته مې ورته پیسټ کړو لاندې به تاسو خپل سایز انتخاب کړئ اسپیکټ ریشو نو زه غواړم د یوټیوب سایز کې ویډیو جوړه کوم یوټیوب سایز انتخابوم پورټریټ سایز غواړئ هغه انتخابولی شئ دلته به های انتخاب کړئ او لاندې ډیوریشن به 6 سیکنډه انتخاب کړئ صحیح ده های او 6 سیکنډه ځکه 10 سیکنډه چې تاسو ویډیو جوړوئ بیا تاسو نه کریډټ غواړي په 6 سیکنډه باندې 0 کریډټ غواړي جنریټ وذ ګروک به کوي تاسو نه ویریفاینګ غواړي دلته به لږ صبر ورته وکړئ دلته درته بکس راوړي هغه به ټیک کړئ چې څنګه دا ټیک مار کوي دغه ویریفای کېږي ستاسو نو دا وګورئ ویډیو کریټینګ شروع شول تاسو سره دا ویډیو په خپله دلته کریټ کېږي دلته به ورته تاسو صبر وکړئ که صبر نه کوئ تاسو کولی شئ بله ویډیو هم جوړه کړئ لاندې وګورئ تاسو ته لیکلي چې تاسو ویډیو په هسټري کې تاسو بیا کتلی شئ بس دې چې جنریټینګ روان شولو تاسو بله ویډیو هم جوړولی شئ د دې هسټري هلته بیا کتلی شئ ګورئ ګو ټو هسټري پاس سر کې هم چې تاسو 3 لاین باندې اوکې وکړئ هلته هم درته هسټري راځي په هسټري کې بس تاسو ویډیو بیا پرته مشکل نشته نه ورکېږي هغه ځینې بیا ډاونلوډ کولی شئ صحیح ده پاس سرچ کې ګورئ دلته هسټري دا 3 لاین چې اوکې وکړئ هسټري ته لاړ شئ نو ستاسو ویډیو چې کله جوړه شوه همدې ځای کې به وي 2 ورځو پورې به ستاسو ویډیو دلته پرتې په 2 ورځو کې به ډاونلوډ کوئ کنې 2 ورځې بعد به په خپله دې ځای نه بیا ریموف کېږي ډیلیټ کېږي به نو بل سټوډیو ته بیا راځم او په سر کې زه دلته بل پرامپ ورکوم دا ویډیو به جوړېږي لګیا به صحیح ده نو دې طریقې سره دلته تاسو ویډیو جنریټ کولی شئ همدغه د ګروک ویډیوګانې چې ګروک چې څنګه ویډیو جوړوله وایس سره همغه ویډیوګانې دلته هم جوړېږي دلته فری جوړېږي ګروک اي آی موږ نه سبسکرپشن غواړي اوس نو په دې ځای کې تاسو د ګروک اي آی فری ویډیو جوړولی شئ یو ساده پرامپ مې راواخیستلو او د پرامپ له لارې زه ویډیو جوړوم 3D کارټون په شکل کې ویډیو جوړوم دا صحیح ده هغه ما ریلسټیک ویډیو جوړه کړه دا 3D کارټون نو پرامپ مې ورته پیسټ کړو دا ټیک ټاک سایز کې جوړوم های مې انتخاب کړو 6 سیکنډ او جنریټ باندې اوکې کوم ویریفاینګ راځي دا به ټیک مار کوي ویډیو جنریټینګ به موږ سره شروع شي دا صرف پرامپ نه ما ویډیو جوړه کړله بل ته ما عکس اپلوډ کړی دا په یاد ولرئ چې زیاتره داسې عکسونه چې تاسو ورته اپلوډ کړئ هغې باندې ویډیو نه جوړوي ملګرو دا وګورئ زما د عکس ویډیو فیلډ شوله ولې چې ما خپل فیس ورکړی و په عکس کې نو زیاتره وخت عکس ته اجازه نه ورکوي او 3D کارټون ویډیو وګورئ دا موږ سره جوړه شوله پرامپ له لارې چې موږ جوړه کړله په ټیک ټاک ریشو کې If you like this video, please like and share it. Thank you.
نو کله چې ویډیو جوړه شول دلته ګوري 3 ډاټ به اوکی وکي او دلته به ګوري ډاونلوډ باندې اوکی وکي نو د طریقې سره تاسو ویډیو تاسو سره ډاونلوډ شي دا د ډاونلوډ طریقه ده ډیر سمپل او اسانه او ښه هاي کوالټي کې ویډیو در سره جوړې ماغه لکه څنګه چې ګروک جوړولې ماغه ویډیوګانې دي ملګرو صحیح دا او دلته موږ ته فری ګروک AI ویډیو جوړې ډاونلوډ پوره شلو ګوري تاسو پلی کولای شئ خپل ویډیو دلته کتل شئ څومره هاي کوالټي ویډیو ده موږ ته جوړ کړ 3D کارټون شکل کې پرام ما ور کړو اماغه ویډیو مراته جوړ کړل نو اوس راځو ملګرو ماغه پرام ز ساده پرام پر کوم خپل عکس نه ور کوم او بیا په ویډیو جوړو مزه کاږي چې ما خپل عکس نو زیاتره وخت AI وس پالیسی لک سخت کړي د یو چا په فیس باندې ویډیو نه جوړي یو عام عکس چې ور کوي بیا ویډیو په جوړي خو د یو چا فیس په کې معلوم شي زیاتره هغه باندې ویډیو نه جوړي وس مې ماغه پرام ساده پرام ورته پیسټ کړو بغیر د عکس نه او دلته ګوري ویډیو کریټینګ شروع شول اوس په ماغه پرام لاري موږ ته ویډیو جوړي او عکس سره نه جوړول دلته ګوري دا مالک فاست کړی دلته لګ وخت نسی دا ګوري ویډیو جنریټینګ شروع ده صبر ورته وکي او هیستوري ته بلار شي په هیستوري کې وګورئ دلته به ویډیوز تاسو جنریټ شوي دا وګورئ زموږ سیکنډ ویډیو پرام چې ما ورکړو هغه ویډیو دلته جوړه شوې ده د ویډیو باندې وکي کومه پلی کوم تاسو وګورئ دا ګورئ د دې ریزلټ هم وګورئ صحیح ده د ویډیو په سٹارټ کې ما درته خو دلی Today I will show you how to create videos for free using Grok AI. Yes, Ramano official, you are right. نو دغه طریقې سره ملګرو دا وګورئ ما 3 ډاټ باندې وکیو کې دا به موږ ډاونلوډ کو نو دغه طریقه د ملګرو په دې طریقې سره تاسو کولای شئ په Gemini جن کې فری Grok AI ویډیوز جوړ کړئ لکه څنګه چې ما تاسو ته ویډیو دلته تاسو خپل Grok AI کې اوس هم ویډیو جوړولای شئ بیا هم کچیرته تاسو ته لیمټ راغی په یو ایمیل کې تاسو ډېر ویډیوګانې جوړې کړلې اوس اندازه ماته نه لګي چې څومره ویډیوګانې به ورکوي خو بیا به تاسو څه کوئ خپل پروفایل ته به ځئ او هغې اکاونټ نه به لاګ آوټ کېږئ بل ایمیل نه به ورته لاګ ان کېږئ او په هغې باندې بیا ویډیو جوړوئ صحیح ده هغه سمپل کېږي کله چې هغه ویب سایټ ته لاړئ هم د Gemini جن ته پاس سر کې به خپل پروفایل ته لاړ شئ زه درته اوس ښایم ګورئ پروفایل باندې چې وکړئ چې دې کې ستاسو لیمټ پوره شو نور ویډیو یې نه درکولې پروفایل باندې وکړئ لاګ آوټ یې کوئ او بیا 3 لاین باندې وکړئ بیا بل ایمیل نه ورته لاګ ان شئ نو دغه طریقه ملګرو په دې هیله ویډیو خوښ شوي تر بل ویډیو پورې ښه وخت